له مکارونی سره د راګو البولانیس په نوم د کوفتی قورمه په نړیواله کچه مشهوره ده. په ډیرو هیوادونو لکه امریکا متحده ایالاتو، بریتانیا او آلمان کې هغه زیاتره وخت له مکارونیو یا آشو سره خوړل کیږي، خو په ایټالیا کې څنګه؟ اصلي ځای بولینیا ښار دی. آیا دلته هم هغه له آشو سره خوړل کیږي؟ موږ د بولونیز له قورمې سره آش نه جوړو او موږ هغه له تالیاتیلا سره خورو، نه له آش سره. زه یې له تالیاتیلا سره خورم په اصلي شکل. دا چې دغه خواړه په اصل کې څه ډول جوړیږي، د هغه د ټاپوبي په یوه عنعنوي رستوران کې به یې وګورو. د همدې خوړو له امله د ایټالیا د اشپزۍ د اکاډمۍ لخوا مشتریانو ته د بالاریني د رستوران توصیه کیږي. اشپز سلواتورا آن د کوفتې د قورمې په هکله خپل مهارت له کمره یوه جایزه هم ترلاسه کړې ده. راګو تل زما د ژوند یوه برخه وه. زما مور هر یکشنبه د بولونیا د نورو خلکو په څیر له تالیاتیلا سره د کوفتې قورمه جوړوله. د مکارونیو د دغې قورمې جوړول په بولونیا کې ډیر جدي نیول کیږي. د هغې د پخولو نسخه د کشف د حق په توګه د تجارت په اتاقونو کې ساتل کیږي. ویل کیږي چې دغه خواړه د 13مې پیړۍ په آخره کې کشف شوي دي. دا کار د دې سبب کیږي چې د کلتوري میراث او سیمه ییزې اشپزۍ د ساتلو له امله د هغه د جوړولو اصلي نسخه تر یو ځایه رسمیت ولري او د نورو میراثونو په توګه وساتل شي. اصلي مواد یې غوړي، پیاز، زردکې، سلری، وازده د خوک او غوی غوښه، مالګه، د رومیانو لعاب او روب دي. ټول په مساوي ټوټو قطع کیږي او یا هم د غوښو د ټوټو کولو په ماشین کې. لومړی ترکاریو ته په لږ تودو غوړیو کې تفت ورکوم، بیا واز د ور اضافه کوم چې کباب شي، خو نه دا چې وسوځي. وروسته سپین واین ور اضافه کوم. کله چې واین بخار وکړي د خوک غوښه ورچوم، بیا نو د غوایي کوفته، اوس نو د رومیانو لعاب او روب اضافه کیږي او وروسته مالګه. بیا نو په ښکته اور څه ناڅه درې تر څلور ساعته پخیږي. ښه خواړه ډیر وخت غواړي. د هغه ساس یا لعاب باید ډیر مایع نه وي، هغه باید غلیظ وي. یوازې باید غوښه او غوړ سره جلا شي. په اصل کې دغه نسخه ډیر اسانه ده. با کیفیت لازم مواد مهم دي. د ښه خوند راز په ډیر زغم کې پروت دی. نو ولې له آش سره نه؟ آش د مکرونه یو ډول دی چې له دغې قورمې سره هیڅ تړاو نه لري. هغه د بولینیز لپاره مناسبه نه ده. تالیاتیلا باید حتما موجوده بی. سلواتور هغه په خپله جوړوي، له هوارو نازکو وړو څخه د هګیو آش اوږدې ټوټې قطع کوي. اوس به له راګو سره اصلي تالیاتیلا جوړه کړو. له هګیو څخه په لاس جوړ شوي تالیاتیلو پورتنی قشر یو څه کلک دی. له همدې کبله د لعاب ټول خوند جذبوي او په هره ګوله کې بشپړ خوند وي. د بالاریني په رستوران کې د تالیاتیلا راګو خواړه ډیر د خوښۍ وړ دي، که هغه د غرمې لخوا وي او که د شپې. د بولینیا خلک په هغه نه مړېږي.